بسم الله په ټولو وایي رړه کې ټولو ګړمبې چې ډي کې څه شي جاوا چې کوم دی موږ دنیا کې لکه ماته وایي دا موست influential general purpose programming language د چې هغه still د 24 year د still هغه چې کوم دی دنیا کې ټولو کې په ټاپ ده دنیا کې هغه د هغې چې کوم ریټینګ پوینټس یې 22 دی آوټ اف 100 نو دا چې د دومره لینګویج کې هغه دومره غټ حصه ده موستلی چې کوم دی 1 بلین ډیوایسز چې کوم دی ار ډایرکټډ جاوا چلی او دوی وایي چې 3 بلین ډیوایسز دی دا هغه کوي چې هغه دغه دي 1 بلین اکټیو ډیوایسز چې کوم دی داسې او داسې دي نه علاوه چې کوم انډرایډ فونز دي هغه هم جاوا اپریټ کوي هغه هم 1 بلین پلس دي بلکې انډرایډ فونز خو ډېر زیات دي دا 1 بلین خو پر ایر جوړېدو کېږي مثلا کته نو جاوا یو ډېر بیسټ مته چې دی نه بیسټ شی نشته خو جاوا چې څومره بیسټ دی دومره دی چې کوم دی کمپلیکیټډ هم دی دومره دا یو غټه بلا ده پوه شوې زه دومره ورکوټی آسان شی نه دی زه به دې لپاره تاسو ته د ورچوال یونیورسټۍ څه بیسک سلایډس به زه تاسو ته کوم नेट कार की है क्या प्लस बटूल शुद्ध कोई गई या virtual तो ये को सेवा को या को virtual में सको virtual तो वो करेगा virtual and pure virtual functions قصدي أنا بس وزان ريجولر قوي ها وزا شيء قبل ماني ها سديدي دا کورس چې کوم دی دارن کې دی د جاوا فیچرز وو د جاوا فیچرز ته یو بل نامه علي جاوا بزرز سو ټکی وزلی کوم جی ډی کې جاوا ډیولپمنٹ کټ جی ار ای جاوا رن ټایم انوایرنمنت جی وی ایم جاوا ورچوال ماشینز ای ټول موږ دا جاوا ورچوال ماشین څخه کار کوي رن ټایم انوایرنمنت دا کوم د کورس آوټلاین دی learning basics object-oriented programming inheritance collections introduction to exceptions streams abstract classes interface issue graphical user interface event handling part 2 adapter classes java database connectivity jdbc result sets ته وي metadata ته وي java کې graphics په موږ نه وو چې java graphics چې کوم نه اوس obsolete شوی دي the applets چې کوم نه how to animate or the applets that will دا درې ټاپک چې کوم جاوا ګرافکس کې راځي ساکټ پروګرامینګ سیریلایزیشن ملټي تھریډینګ مور آن ملټي تھریډینګ ویب ډیولپمنٹ اینڈ ډیزاینینګ راشي نو سره جاوا چې کوم د ادري فیز کې ډیوایډ ده the one is called java me which is java micro edition the second one is java se which is java standard edition and third one is java ee enterprise edition جاوا ام ای چې فور ایگزامپل تاسو دا ریموټ ډیزاین کوئ یا ټریفیک لایټس چې کوم دی دا کوئ اردینو بیس کوډ چې څومره کېږي جاوا ام ای کې راځي که تاسو اردینو ډیوایس لا بیک اینڈ کوډ چې کوم دی یا چې کوم لاجیکل بزنس لاجیک په جاوا کې لیکئ نو تاسو جاوا ام ای ایډیشنز یوز کوئ جاوا ایس ای موست پاورفل دی که نه ټول کې پاورفل جاوا ایس ای دی دا هغه لینګویج دی چې دی نه ته جاوا ام ای ته هم سوچ کېدی شي او جاوا ای ای ته هم سوچ کېدی شي یوزلی زیات ډیولپرز چې کوم دی هغه جاوا ایس ای سره تعلق ساتي خو جاوا ای ای والم ورسونه دي جاوا ای ای والم دي مونږ ودو جاوا ایس ای او جاوا ای ای زه بس تاسو سٹارټ کوم جاوا چې کله بیسکس کله پیدا شو هغه ورځ نه موزه سٹارټ کوم ان بس دا 24 ایئر کې دا رسیدلې دا جاوا 13
موسټلی تاسو یونیورسيټیانو کې زموږ یونیورسيټي کې ایون تر اوسه پورې جاوا 5.0 چې کوم دی ټول کې لیټیسټ ګڼل کی ما خپل چې کوم دغه کړی او سی پی کړی دا ما جاوا 8 کې کړی دا اوریکل سرټیفاید پروفیشنل او جاوا 8 نه بس چې کوم دی په 2 کالو کې دا جاوا 13 مته 2 کالو کې 15 پیری چې کوم دی جاوا دا شوی دا الکه دی فوس هغه چته غیر وي موږ زین نه وته د نو کلاسونه شوي دي ډېر که نه ډېر خو نه شوي اوږدې شوي به 15 منټه کلاس هم نشته خو بلکل زما زه وګورئ ما که 2 ورځې زما مخې ته څوک تېر نه شو ما نه خو بلکل لیدل وي او ځان نه هېروم دغله ځان ته نه یادوم مرګې ښه نو Java EE as enterprise editions. But the Java strict edition 9 chikam is exams de kana da ba 2 call level it be ma chikala kade Oracle chikam certifications the Oracle University ma Oracle University no Oracle University us joda shoy da ha ma khpal arsa khpal kar Oracle database Oracle database نه Oracle یو کمپنی ده سن مایکرو سیسټم د لاندې دا کار کوي دا سر مایکرو سیسټم یو ته چې یو دغه دی او Oracle ځان له اټسر خپل یو کمپنی ده نو دا هغه یو ډیټابیس جوړ کړی چې نام Oracle Oracle ډیټابیس نه Oracle کمپنی ده دنیا کې بشپږم نمبر چې کوم مالدار دی دغه کمپنی دا مته چې مایکروسافټ سره مایکروسافټ نه ډیره بیسټ ډیره وړاندې ده صحیح شو دا ډیر غټ پروډکټس دي جاوا د دی ده Linux پیژنې کالی Linux هیکینګ لپاره Unix دا Ubuntu نه دی دا هم د دی صحیح شو دا هم د دی او دین علاوه جاوا څومره غټ فیچر دی Oracle ډیټابیس دی ټول کې مده دنیا کې ټول کې ذات یوزفل دا نو ټول ګورم به خط دی کې وګورئ د دې کوم دا جاوا دا د دې خپل ډیټابیسز دي جاوا ګوره سیکنډ موست کې راغلی ډیټابیس دی په ټاپ دی جاوا دا اپلیکیشنز دي ایت فارمز وي دا میډل ویر دی بټوین سرور اینڈ دغه کار کوي بزنس انټیلیجنس دی دا هم ډیټابیس سره ریلیټډ دی انټرپرایز منیجمنٹ جاوا سره ریلیټډ دی ای چې کوم ته انډسټریل سکیم جاوا ای استعمالي اپریټنګ سیسټم دی لینکس دی یونیکس دی سولارس اینڈ یوبنټو دا او سیسټم ویژوالایزیشن دا مطلب چې ډېر زبردست ډېر وړاندې شی دی که نه څه داسې دغه نه دی نو داسې زه دې کورسونه وښیم بیا به کورس دغه به کوو ټریننګ او ډیمانډ حاصلوئ نو د هغې ډېرې کمې پیسې دی یې دی نو پیسې نه هلي چې ستاسو شوق وي سر سبق سره نو د اینم بیا تاسو کولی شئ چې پیسې وي درسره نو دا جاوا 12C دا اوریکل دا 12C ما خپل هم کړی دی د دې ما 50,000 روپۍ ورکړی 14 ورځو 12C ګولډن ګیټ کې ما چې کوم دی اوریکل ډیټابیس سرټیفیکیشن دی ما سره او تاسو زه ښیم دا اورنټ چې کوم دی ما کلیر کړ اورنټ چې کوم دی هغه یو په لاهور جوهر ټاون کې ما هغې نه چې کوم دی دغه ورکړی دی اوریکل ایګزام ما لاهور نه ورکړی او اسلام آباد چې کوم اورنټ ټاون دغه دی اسف پلازا کې دی نو هغې نه چې کوم دی ما دا شی زما او زما ټیچر چې کوم په یو ځای OCP ورکړی وه SE8 دا وګوره زموږ دا او هغه په پاکستان کې فرسټ و سیکنډ ما 92 اګریګیټ راغلی هغه ما خپلې څه غلطیانې کړې غلطیانې دا وه چې زما انګلیش لږ صحیح نه دی ډېر نه ښه دی کم از کم لکه دومره صحیح نه دی نو هغه انټرویو دوران کې ما نه څه غلطیانې شوې وې څه شیزونه ما له راتله خو هغه ما ایکسپریس کولی نه شو او زما ټیچر زما شیعه و او بل هغو زما ایج کې قریبا څه ایم چې و به فرق دغه 20-25 سال به 20 سال به دا وره نټ والا دي دی سرټیفیکیشنز ورکوي دی ټریننګز هم آنلاین ورکوي دی نور هر څه کوي خو د دوی نه کورسونه کوي چېرته پوه شوې هغه وخت زه ورکوټ هم پوهېدم نه څلورم سمسټر کې و بس دغه چوټیانو کې تللی او پیسې هم ضرور پیسې وې نو ستاسو صرف دا ښیم چې دا کورس مونږ و دا 100 روپو دی
صحیح شو چې تاسو دلته سیز د کوي بیا چې کله یو ورځ تاسو کېنئ دلته دا هر څه ستاسو په مخامخ دي که نه ښه دي نو دا سرټیفیکیشنز دي صحیح شو د دې راځي او زه به تاسو ته دا ټول هر څه کور کوم یو جاوا اس ای دی چې کوم د پروګرامینګ 1 دی یو پروګرامینګ 2 دی د دې موږ سره دا سرټیفیکیشن دی د دې کورسونه چې کوم دی که تاسو زه به تاسو ته جاوا سټینډرډ ایډیشن 8 بلکې دا ټول کور کوم نو دا ټول کې لیټسټ دی جاوا اس ای سافټویر ایډیشن دا غره دې کې دا نو ټول هر څه به د جوړه ټایم ای پی ته د دې د پیسو ته وګورئ نو صرف د ډومبه ایډیشنز چې کوم دا دغه 28120 روپے د یو 28120 روپے د بلې او د صرف دومره پاپه کې پړاوي دا 28000 روپے دا دی یو شو الحمدلله رسو بس راځه او اوس یو کورس په زړه د خیم چې کورس دی سوسو پیسو پړاوي دا جاوا سټینډرډ ایډیشن اس ای چې کوم څه لیکلی ای مته چې سټینډرډ ایډیشن دی 50350 روپے د ایمان نشته خدي کې دا 18 ریټ دی دغه یو روپے هم کم نشته 14 ورځې کلاسونه ورکړي 4-5 ډیز هم داسې جنرال وي او نو چې کوم دی دا آنلاین دي د یو ورځ چې کوم 5000 روپے صحیح شو کورس چې کوم خی چې دې کوم کورس خی نو داغه ټریپل نه خو 10 غنا غټ کورس وته ځخه 10 غنا ما به انډیا کې یو کس دی هغه نه ما به کورس کړو تھرو آنلاین ما کړو 42000 روپے ما هغه ته پے کړو په دغه باندې سکایپ باندې ما کلاسونه وېشت انډیا کې دوه کسان نمائش دي یو ریډی نامه ده هغه تامل هغه بالکل هغه بیسټ ټرینر دی او یو تاسو به سی کوي یو بل دی الته یو سافټویر هاوس دی آی سکیچ نامه ده یو ټیچر دی الته داسې وسنه کوي نو ما دوه کورس کړی نو ان شاء الله چې تاسو دا کېږئ نو که تاسو دا خپل ځاني مې که تاسو کې چې زړه کې مینس چې زه دا زمزه دې زیات فیور کېم دا د شیزونه تاسو زګه خیم کنه نو زه ډېر زیات فیور کېم که څوک دا وایي چې را اوریکل سرټیفاید پروفیشنل د کوم یا اوریکل سرټیفاید ماستر د کوم نو زه هم چې خو خیر پښتونخوا کې خدا څوک نشته پروفیشنل سرجی د دې فائدہ صرف لرننګ دی د دې فائدہ صرف لرننګ قدم عجیب انډستری وردن نشو صرف دا یو خبرو کې چیرې مونږه دا وکړو مونږه اوریکل سرټیفاید پروفیشنل یو تاسو سره دویمه خبره هم نه کوي چې ته د اوریکل سرټیفاید پروفیشنل و دغه ته کې دی سرټیفیکیټ از ډایرکټ منو کوي هدي هغه دغه معنی یار دغه شو دا سرټیفیکیشنز تاسو ته خیم لیست اف سرټیفیکیشنز ته خیم چې دغه سسی دغه یو او سی ای دی اوریکل سرټیفاید اسوسییټ دی یو دی او سی پی اوریکل سرټیفاید پروفیشنل دی یو دی او سی ایم اوریکل سرټیفاید ماستر دی یو دی او سی ای اوریکل سرټیفاید ایکسپرټ دی ټول کې غټ پکې چې کوم دی او سی ای دی اوریکل سرټیفاید ایکسپرټ دی او او سی ای چې کوم دی زم چې آل پاکستان کې وې دغه ست کسان بوي په دې ځینو کې خو نشته دې ځینو کې دا شوزونه سو پیژنې نه د دې یو وچر په 45000 روپے دی او زما سو خیال کم شوی دی $245 باندې شوی دی یو وچر باندې یو ایگزام ورکې صحیح شو نو چې ته بیا کم یو ورکې خیر دا خبر بیا بعد کېدو چې دا سم دي خو د جاوا اس ای چې کوم فنډامنټلز دي دې دا پڑھاوي د کورس چې کوم دا وګورو کورس objectives وګورو یا د کورس ټاپکس وګورو نو دا کورس ټاپکس دی what is Java program, creating Java main class, managing multiple items, data encode, describing object and classes, manipulating and formatting, creating a user method and using encapsulation, more on conditionals, more on array on loops, using inheritance, using interface and handling exceptions. نو کدا تاسو ګورئ دا ټوټل یو دوا درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس یولس دولس دیارلس 13 سر دغه جوړېږي زه به تاسو ته انشاءالله 100 دغه به کوم نو 10 ګنا سیوا شو که نه 100 دغه به زه کوم 100 چپټرې به کوم جاوا دومره نه ده جاوا دې نم بیا ده ای نم بیا لویه ده ای نم بیا لویه ده بس دغه به ساتئ کلیر دی ښه جاوا دپاره ما سلایډز ډاونلوډ کړو نو سلایډ تو ماته ملو شي
دا دی ښه نو دا ما تاسو ته ملټي تھریډینګ مور اون ملټي تھریډینګ دیم وی دی 24 چپټر پورې دی سره چې کوم دی دغه د جاوا اس ای دا دی ویب ډیزاین اینڈ ډیولپمنٹ نو چې کوم دی جاوا ای ای سٹارټ شي مونږ 24 نه مونږ کم از کم د پروجیکټس هم جوړو او الریډي هغه چپټرز هم 60 70 چپټرز دي بیا مونږ ویب ډیزاین اینڈ ډیولپمنٹ یو هغه وستاسو په دغه باندې که تاسو چې مونږ انډرایډ طرف ته ډایرکټ شفت کیږو غواړو مونږ انټرپرایز ایډیشنز نو الله بسم الله زغه تم تیار یم بلکې هغه یو شارټ کټ دی او ښه خبره ده انټرپرایز ایډیشن باندې تاسو پیسې نشي ګټلې اړ هاي لیول کا دی ډیر هاي لیول کا دی او که تاسو یې چې مونږ یې ځکه مونږ لرنینګ بیز کار کول غواړو ځکه چې ایمانه تاسو month 2 month 3 month دی نو صحیح ده کې نو ته دا سٹارټ کوم انډرایډ ور سٹارټ کلیئر دی نو به نو دا کورس موږ سکپ کولم شو ویب ډیولپمنٹ اپلیکیشن اینڈ ډیولپمنٹ موږ بیسکس چې کوم تاسو دلته دا غره موږ ایز کو دا جاوا سټینډرډ ایډیشن تاسو بیا وایي چې ویب جاوا کې لکه مته سمپل جاوا کې تاسو ویب سټ جوړول واړی دا اوس موږ ډیټیل سره جاوا ای ای څه شی دی نو هغه سمپل هغه جاوا ای په کټګوري کې راځي کلیئر دی هغه دومره سمپل خبرې دي ایز کمپیر ټو تاسو الریډي به تاسو پی ایچ پی خیم کنه پی ایچ پی لاراویل فریم ورک جاوا اسکرپټ بوت سټرپ فور دا ایچ ټی ایم ایل نه کې الریډي هغه ویب سټ والا پورشن کور کیږي که تاسو جاوا کې ځکه وایي جاوا د پاورفل ټول لکه ایچ ټی ایم ایل او د پی ایچ پی دا ای ای کې راځي نه آئی کې نه راځي ای ای صرف د جاوا لپاره خاص دی جاوا انټرپرایز ایډیشن ریمبر چې جاوا کې کوم یو ویب سټ جوړ شي او د نور لینګویج کې جاوا ټول کې ځکه سکیور وي اسو هیک کولای نشي جاوا د سټریکټ لینګویج دی د شي جون ته نه پریه سو بانکینګ سافټویر دی ټول جاوا کې کلیئر دی د دې څه دغه دی فرست دغه لپاره ما لپاره سلایډز پکار دي نو سلایډز these slides मिलाएगी PowerPoint for 506 Virtual University. سلایډز کې چې کومه جاوا ده هغه جاوا 5.0 ده موږ خپل ځاني دي نوې شفت کیږو صرف بیسیک سلایډز دو چې کوم هیستوري میستري او بیا نو وړاندې صحیح ده نو سلایډز چې ته لاړ یا ما سره به وی او کنه وي ما سره په جیمیل کې نشته اوس دې مراته پته نشته Later, search die wiki dadi khaji second or first for download first ګور کنه فیصل Chinese proverb دی I hear and I forget ما چانه وره دا خبره ما هیر I see and I remember
ما خپل ستورو باندې سیګو چې دا کوډینګ څنګه کیږي بیا ما ته پته واه دا کوډ دار کی خو زه په پوهیدم نه I do and I so چې کله ما خپل وکړم ما ته پته لګی چې دا څنګه کیږي ورلد وایډ ویب جو کې دا کورس ویب ډیزاین اینڈ ډیولپمنٹ لې دی دا فرست فیس چې کوم دی دا تاسو ته وایي چې ویب څنګه کار کوي آفلاین صحیح شو دې سره زموږ د کورس هیڅ تعلق نشته مونږ و سیکنډ سلایډ طرف ته راشو سیکنډ سلایډ کې د جاوا انټرو ټو جاوا هیستوري اف جاوا ټول کوم به جاوا چې کوم دی هغه یو داسې وخت کې چې کوم دی سٹارټ شوی و جاوا یو داسې وخت کې جاوا سٹارټ شوی و چې هغه وخت کې دنیا چې کوم دی هغه انټرنیټ ته لفظ نه آشنا و انټرنیټ نو 1991 کې یو کنسپټ دی پیش کو هغه کنسپټ داسې و چې مختلف کمپنیانې دي صحیح شو مختلف کمپنیانې سی پلس چې کوم دی platform dependent language دی او کې څومره لینګویج اصلي platform dependent دی جاوا چې کوم دی ولې دومره عام شو دومره زر ولې هټ شو جاوا platform independent language دی what is difference between platform dependent and independent او کومه وجه چې جاوا پیک ته ورسېده هغه platform dependency دی جاوا platform independent دی نو ځکه او dependency نه ونه ختم شو خو platform dependency موږ څنګه نه پیو سی پلس پلس کې چې کله یو سافټویر جوړي نو سافټویر چې کوم دغه وي چې کوم ایکسټنشن وي .exe وي .exe وي ایکزیکیوټیبل فارمیټ وي ایکزیکیوټیبل فارمیټ وي دا یو قسم لا چې کوم نه ته په ډیسکټاپ باندې ساته په کلیک کې سافټویر اوپن شي نو چې سی پلس کې لتا سو پروګرام لیکي نو اوس ته وینډو کې لیکي ضرور خو نه سی پلس پروګرام ته وینډو کې لیکي اته میکنټاش کې لیکل شي چې کوم اپل دا غره operating system to Solaris کې لیکل شي کوم د سن مایکرو سیسټم دی Ubuntu کې لیکل شي Linux operating system باندې operating system صرف window خاص نه نور operating system هم کې دي شي اوس مسله دا ده چې تاسو په نور operating system باندې C+ پروګرام ولیکلو for example تاسو underline چې کوم operating system دی د window او تاسو C+ یو software جوړ کو نو صرف په window چې دی دا غي exe file چې کله build کی نو لاندې underline operating system ته وایي کا underline system operating system هغه ته window ملو شو نو هغه د window په مطابق خپل exe file کوي اوس دن تا په USB هغه software راوي شو تا چې کوم دی شویب لور شویب سره چې کوم دی میکنټاش نو هغه software به نه چي دا platform dependent کته شو ګوري موږ سره دنیا کې یو language which is Swift پیژنې Apple چې کوم iPhones دي د چې کوم دغه دی د iPhone چې کوم operating system دی د Swift or Swift باندې چې کله کوډینګ ته دوی نو Swift platform dependent language دی it means چې کوم دې سره Android compatibility نشته Android والا فون دې سره خبرې نشي کولای دی Android والا اپ ته په Swift په فون کې نشي رن کولای ځکه چې Android دې لپاره هغه چې کوم operating system جوړ دی هغه platform dependent دی अब صرف د Swift کوډ چلی سیم د Swift کې کوم کوډ دی هغه Android والا فون هغه اپلیکیشن په Android فون باندې چلی دا یو جاوا هغه وخت مسله دا و چې هغه وخت کې چې کمپیوټر په گروث کې 1990s کې او دنیا کې خورېدو په لکه دومره نو کور شوی دا ته په وو کې وچا سره کمپیوټر نو ایون چې زه په دې صوبه کې بدري ځایونه کې یا لاسه تو ځایونه کې یا یو څو ځایونه کې د دومره پټه صوبه کې یو څو ځایونه کې کمپیوټر اوس مسله ټول کې مین مسله دا و چې ال د یورپین زون او امریکن زون کې کمپیوټر ډېر وي د ایته یو مسله په خوشواج او وخت کې د کمپیوټر جوړول والا مختلف کمپنیانې وي نو دا غي مختلف هارډویر او مختلف هارډویر سره مختلف اپریټینګ سیستم هم کلیئر دی اوس دا چې شوی به کوم دی وینډو لکم یو اپلیکیشن جوړ شو په بل نه رن کې یو پلان کې لګوي دی چې دا ډېر ګران ده مونږ یو داسې لینګویج وکړ دی چې موږ یو پیر لینګویج یو پیر دغه جوړ کو اپلیکیشن جوړ کو هغه په هر یو اپریټینګ سیستم کې چلیږي دوی چې موږ یو پلیټفارم انډیپندنٹ لینګویج وکړو نو دی وخت یو پروجیکټ باندې کار سٹارټ کو چې پروجیکټ وایي green project project this way green project چې کوم مشر کوم ایتوي جیمز کوسلینګ و سم جون دی د فاونډر اف جاوا دی د کوم د تاسو په والا شو هغه according to Gosling the goal was to build a system چې دا سیستم جوړ کو that
would let us to do large distributed heterogeneous network of consumer electronic devices all talking to each other. چې موږ یو داسې heterogeneous network جوړ کړو. network دا دی چې ته یو کمپیوټر کې یو داسې لینګویج راوړو چې هغې باندې کوم یو اپ جوړ شي یا کوم یو سافټویر جوړ شي او په ټول کمپیوټر رن کېږي. نو مطلب چې هغه سافټویر په تھرو باندې موږ ټول کمپیوټر یو بل سره کنیکټ کولی هم شو. د دې وي چې heterogeneous network داسې جوړ کړو چې ټول یو بل سره ټاکینګ کوي. ډیټا ایکسچینج هم کوي، ټاکینګ شو، کمیونیکیشن شو. خو بیا 1992 کې چې کوم کمپنیانو دې پروجیکټ کې پیسې لګولې درست شو. درست په دې وجه شو وی چېرې موږ ته ضرورت نشته، ځکه چې یورپین زون دی یا فار ایگزامپل امریکن زون دی. نو دې زونز کې چې کوم دی یوفوټک زون دی، نو هغه زونز کې چې کوم دی کې چې کوم خلک وو لکه مینس چې کوم هغه باشندګانو هغه چې کوم دی ټول به سیم ټایپ اف کمپیوټر استعمالو. د امریکن زون هغه کې یو کمپنی هټ وه او ټول به دغه ډیوایسز شته. د یورپ والو نو هغه کې به یو بل کمپنی هټ وه مکاني به دې کمپیوټر مطلب چې هغه ضرورت کوي دا دی چې مطلب چې دا دومره څه غټه خبره نه ده او فلان کې وډینګ او دا خو دې مطلب غټه پیسې دا کی. نو بیا چې کوم دی داسې کار شو چې هغه وخت کې انټرنیټ راو. اوس انټرنیټ پلیټفارم انډیپندنٹ جاوا څنګه دی صحیح شو او انټرنیټ څنګه دا پروجیکټ بچ کو دا چې کوم ګرین پروجیکټ دا انټرنیټ سره بچو. اوس دا په وړاندې سلایډز کې خو جیم کوسټینګ چې کله په دې پروجیکټ کار سٹارټ کو نو سی پلس اوس روچت کو او سی پلس اوس موډیفای کو سدا بار چې زه یو داسې لینګویج جوړوم چې هغه په پلیټفارم انډیپندنٹ مطلب چې هر یو ځای باندې راځي. انیشل چې کوم دی د جاوا نوم اپ په تاسو کې ته بیا کینیډا کې په جنډه کې یو ونه ده پته شانتي ده دا اپ داس یو ونه وی لري تنه دومره وی دومره خدا داسې غونډه خاره شي وي. نو دی وی چې جاوا د لاندې دنیا ټول کمپیوټر او ټول ټیکنالوژي راځي نو دی ایله دا خو چې کله دی بیا دغه لاله رجسټریشن لاله دی چې پته ولګي چې اپ په لاره یو زبان نوم دی زبان کم ځای دی پلان کې دی ولکه دی کې انکار شو دی چې کوم دی راغو او دی نامه چینج کا په شریکه باندې جاوا چې کوم دی انډونیشیا یو جزیره ده دی نامه جاوا. سو کوئی چې دا د ای مناسبت سره سو کوئی چې د انډونیشیا کوم جاوا جزیره دی کافي ډیره مشهور ده دا چې اوس وای ډیر کته سو کوئی چې د کیفیټیریا کې نه سو چې کوم دغه والا کافه والا چې کوم یو مګ راځي هغه بیچونه راځي دا بس دې چې جاوا دی نو ولا نو جاوا خو او یو کس پیپر کوېسچن راغلی چې وات از جاوا نو وات چې دا پنجابي زبان بل جاوا جاوا نه هغه چې کوم دی دا کلیر دی. نو هغه ته بیا د بل کې مایکروسافټ ایکسل څه ته یو دی دا صرف ایکسل دی دا کمپیوټر وی دي دې شي خو دا کار کمپیوټر وی دا خبرې بکی دي خو جاوا چې کوم دی اوس ماته پته نشي دا باغ ته پته وي. ها جاوا پلیټفارم انډیپندنٹ دی ټول کومه چې کوم دی دا ټول خبره جاوا پلیټفارم انډیپندنٹ بلې دی. تاسو فار ایگزامپل سی پلس اوس وګورئ سی پلس اوس کې فار ایگزامپل سر کمپیوټر دی نو کمپیوټر د لاندې دلته څه دی دلته یو انډرلاین اپریټینګ سیستم دی صحیح شو هغه وینډو هم کې دی شي صحیح شو هغه څه هم کې دی شي. اوس دې کمپیوټر کې د سی پلس اوس لیکي صحیح شو چې کله دا پروګرام ته کمپایل کې نو هغه انډرلاین اپریټینګ سیستم ته ګوري انډرلاین اپریټینګ سیستم وینډو دې د وینډو ته وګوري یو exe فایل کریټ کړي .exe فایل کریټ کړي کلیر دی صحیح شو. بل سیټ ته جاوا چې کوم دی دا کار نه کوي. جاوا سره یو بل ماشین دی which is جاوا ورچوال ماشین سینما دا جاوا دی برین اف جاوا صحیح شو دا سه جاوا ټول پروسس هغه دی راځي د جاوا ټول فیصله چې کوم دی اکسو کوي جی وی ایم کوي دې ته جاوا ورچوال ماشین جاوا ورچوال ماشین ورچوال په مطلب کوي کنه یو خیالي مطلب چې پر ریل کې دا ماشین نه دی صحیح شو. اوس یو ماشین دی په تاسو یو وینډو انسټال وکړه نو دا وینډو ماشین شو دا څه شو وینډو ماشین شو. جاوا سره یو ورچوال یو خیالي ماشین دی. اوس کیږي داسې چې کله موږ د جاوا پروګرام لیکو نو دا غي ایکسټنشن سی وی چې کله موږ دا جاوا راغله موږ جاوا کوډ لیکو د کمپیوټر کې چې کله موږ د کمپیوټر کې جاوا کوډ لیکو دا کمپیوټر چې کوم دا کوډ وروړي او دا د جاوا چې کوم آی ډی ای دا او چې سم دی دا هغه په تور باندې جی وی ایم د پاسي دا دوه اپریټینګ سیستم درمیان کسی جی وی ایم کې صحیح شو دا وینډو دی یا اگر چې سم دی کنه نو جی وی ایم چې کوم دی دا کوډ چې کوم جاوا وی دا کوم یو ایکسټنشن کې وی دا ډاټ جاوا کې
کوم یو دی Java. ډاټ جاوا دی نو چې کله دا آی ډي په توګه جی وی ایم ته پاس شي جی وی ایم دی کې یو انټرمیډیټ کوډ ته جوړ کی څه جوړ کی یو انټرمیډیټ کوډ ته جوړ کی او دا انټرمیډیټ کوډ چې کوم دا غره دا انټرمیډیټ کوډ چې کوم ایکسټنشن دی ا ډاټ کلاس دی صحیح شو نو دا اوس چې او دی کوډ څه نام ایستل کیږي دی کوډ ته نام ایستل کیږي بایټ کوډ څه وته ویل کیږي بایټ کوډ دا بایټ کوډ ته کنورټ کی هغه د جاوا کوډ ته کنورټ کی بایټ کوډ ته کنورټ کی او دا بایټ کوډ اکراس آل پلیټفارم چې هغه وینډو وی هغه ما سره میکنټاش دی هغه ما سره میکنټاش دی هغه ما سره سم دی نو یا نور سولاریس دی دا بایټ کوډ اکراس آل پلیټفارم چې کوم دا سیم وي بیا که په وینډو چلی که په میکنټاش چلی که په سولاریس چلی که په یونیکس چلی یو په ټول چلی نو د جاوا پلیټفارم انډیپندنسي از بیسډ آن جی وی ایم ځکه چې جی وی ایم چې کوم دی هغه چې کوم دی هغه په وینډو په پلیټفارم باندې موجود وي په میکنټاش باندې موجود وي چې کله ته جاوا اپلیکیشن رن کی نو وینډو به چاله ورکی جی وی ایم لورږي جی وی ایم ته دا هغه ځای کې څه کړو دا هغه ځای کې ورډ کوډ ته چینج کړو کنه اوس شابه دی نه بیا دوباره هغه ریپورټ په جی وی ایم په کوی جی وی ایم نه راځي نو دا چې کوم دی کنسپټ چې کوم دی هغه جی وی ایم دی نو که تاسو جاوا چې کوم دی پلیټفارم انډیپندنسي باندې ورسېدی دا د جاوا یو کی فیچر دی ها بیا چې کوم جاوا انټرپریټډ لینګویج دا د جاوا کی فیچر دی چې جاوا انټرپریټډ دی یو می کمپایل ټایم لینګویج جاوا دواړه دی او فور ایگزامپل تاسو لاین نمبر 1 کې څه کوډ لیکلی دی سیم دا سی او دا سی نو سی پلس پروګرامینګ څه کوي هغه دا ټول لاین اف کوډ نه دا په یو گو کې پاس کی صحیح شو دغه وی کمپایلیشن چې کوم ځای کې ایرر راشي دی اته ودرېږي او که ایرر رانه هو دی یو گو کې پاس کی جاوا داسې کار نه کوي جاوا چې کوم دی یو داسې راځي د جاوا ډوبه کمپایل هم کی او بیا یو لاین چې کوم دی څه کوي علیحده یو لاین ځان ځله چې کوم دی انټرپریټ کوي انټرپریټ مینس تشریح کرنا لاین بای لاین تشریح کرنا دې څه وی ډیر خلک وایي چې لاین بای لاین یو لاین چې کوم دی جاوا داسې کوي ایگزیکیوټ کوي او دا کوي نو جاوا دوه شیونه کوي نو جاوا پروګرام اس کمپیئر ټو سی پلس پلس نینو سیکنډز کې نینو سیکنډز اف نینو سیکنډز کې چې کوم دی لږ سلو دی جاوا انټرمیډیټ کوډ باندې خو رسېږي کنه چې بایټ کوډ هم جنریټ کیږي جاوا چې کوم دی ریلایبل دی ریلایبل وی پایدار ده جاوا کې اصل کې سکیورټي چې کوم دی اړې راځي تاسو جاوا په سکیورټي باندې دومره هم کمپرمایز نه کوي هغه بالکل سکیورټي په معاملې کې ډېر زیات سخت دی څنګه سخت دی او ټول خبرې وبات کړو او نه ای نو جاوا ریلایبل دی هر یو کس په انحصار کې هر یو کس خوښ دی او چې جاوا کې دا یو شی جوړ ټول عمر وینو جاوا په دې باندې وایي ملټیپل انهریټنس ان اپریټر اورلوډینګ تاسو ما پیل ویلي چې ملټیپل انهریټنس په جاوا کې نشته چې کنفیوژن کریټ کوي او دا چې موږ بعد کې هغه ریموو شوی دی جاوا کې پوینټرز نشي بیکاز اف سکیورټي ریزن جاوا اصل کې پوینټرز چې کوم ته میموري اډرس اف ویریبلز درکې او هغه سره اصل کې بیا تاسو یو شي چې کله کله ته انلیګل میموري هم اکسس کولای شي د سی پلس زیات د سی او سی ان سی چې کوم د سی پلس کومه او سی زیات د هکرانو چې کوم دی هغه فیورټ کوست دی favorite tool is there for hiding صحیح شو او جاوا کې بلټ نیټورک سپورټ ته نیټورک سپورټ ته ولې دی یو مشاته یو کہانی ده بلټ نه مته چې پیل راغلی دا پروجیکټ ناکام کېدو 1982 کې هغه کمپنی راغلی چې په دې باندې ټول له ضرورت ده چې الریډي ته دې ضرورت نشته چې ټول دنیا خو یو بل سره وایر په ذریعہ انټرنیټ نو باندې ټول دنیا خو یو بل سره کنیکټډ ده نو ای به چې نو سره پیسې لګي فلوپی ډیسک کې وته یو سافټویر وړو بل څه یو لانجه وکړه نو او په کمپیوټر کې داسې نه کمپیوټر په یو ارګنایزیشن وي نو ارګنایزیشن په کمپیوټر شو کمپیوټر په ډیر نه شو نو یو کمپنی نشته یو کمپنی یو کوټیشن په تحت باندې کمپیوټر شته نو ټول سیم کمپنی والا وی یو سیم سافټویر انسټال او وخت دا ایشو نو خو لکه ستل ای وی چې فیوچر کې ایشو راځي شي په 1993 کې یو وړه د ماغو شو چې انټرنیټ راغلی انټرنیټ از ا نیټورک اف نیټورکس network of networks مطلب چې یو کمپیوټر چې کله یو بل سره کنیکټډ شي د نیټورک وي او نیټورک اف نیټورکس څه وي دا انټرنیټ وي ایمه بریال صاحب دا ډیټا چې کوم دی ګوګل سره راغلی پرته نه ګوګل سره چې خپل ډیټا سنټر دی مې چې خپل ډیر کمپیوټر دی او ټول ډیټا ایک سٹور صحیح شو نو هغه ډیټا چې کوم دی هغه موږ انټرنیټ سره هغه کنیکټ دی موږ هم کنیکټ دی
نو موږ دا چې کوم ډیټا یوز کولی شو د نیټورک اف نیټورک څه وي هغه د انټرنیټ وي انټرنیټ چې کله 1993 کې راو نو اوس د انټرنیټ په تھرو باندې خدا پاسبل لګا چې یورپ چې کوم د امریکا سره چې کوم د کنیکټډ شو امریکا چې کوم د پاکستان سره کنیکټډ شو او ضرور خدا نه چې کنه چې یورپ کې چې کوم ملک دي هغه د اپل مایکرو سیسټم اپل چې کوم سیسټم هغه یوز کوي یا امریکن چې کوم دی هغه صرف ونډو یوز کوي اوس وخامخا مختلف د غرازي مختلف اپریټنګ سیسټم راځي ځکه چې یو ډیوایس یو کمپنی وي یو رنګ اپریټنګ سیسټم په انسټال بل ډیوایس په بل کمپنی بل رنګ اپریټنګ سیسټم په انسټال وي نو دی دا دوه ډیوایس یو سره کنیکټ کول خو څه ضرورت دی یو چې کوم دی امریکا نه چې کوم دی دا صرف فیکس را لېږي نو خو پاسبل نه وګڼه نو دی وی چې اوس موږ ته داسې لینګویج ضرورت دی چې هغه اکراس آل پلیټفارم اکراس آل ټیکنالوژي اینڈ اکراس آل اپریټنګ سیسټم چې کوم دی سیم وي نو دی 1993 جاوا ته یو وجه ملو شو چې هغه زموږ چې کوم سوچ او هغه دنیا کې اوس امپلیمنٹ کیږي ریل کې نو دی په جاوا باندې کار تیز شو کلیر دی reliability security and platform independency صحیح شو جاوا چې کوم لومبه ورژن 1995 کې راغلی فرست سټیبل ورژن نو الفا ورژن الفا مته چې ټیسټینګ ورژن نو الفا بي چې لومبه کلی یو شی ریلیز شي نو الفا کې وی بیټا کې وی پروډکشن لیول باندې وی نو جاوا چې کوم د ټول به خپل الفا ورژن چې کوم 1995 کې اناونس کو چې موږ یو لینګویج جوړ کړی دی چې هغه په انټرنیټ باندې ټول کې بیسټ دی او یقین وکړئ 2000 کې دنیا ټاپ لینګویج چې کوم دی رسول 1998 کې په ټاپ باندې راو او بیا سټل 14 ایئر دی په ټاپ او بیا یو کال جاوا سکرپټ دی نه کتره به ان بس نو په ټاپ نو دا د دومره عمر چې کوم دی کې صرف سلور کاله د ټاپ سیکنډ باندې یا ټاپ تھرډ باندې او د 20 سال چې کوم دی په ټاپ فرست باندې او سټل تر اوسه پورې دی په فرست باندې صحیح شو now used to create interactive web applications موږ جوړول شو چونکه جاوا جوړ د ویب اپلیکیشنز لپاره انیشل چې تاسو څومره ویب سایټس ملاوي اب جی اس پی کې وي جاوا سرور پیجز کې وي یا جی اس اف کې وي جاوا سرور فیزز کې وي یا سرورلټس کې وي دا جاوا هغه ټولز چې جاوا ای کې بکار راځي جاوا انټرپرایز ایډیشنز کې بکار راځي او د کې موږ ویب سایټ جوړو په جاوا کې نو انیشل خو جاوا دې لپاره جوړو چې انټرنیټ باندې موږ ویب سایټس په څومره باندې شیر کوو د جاوا هغه او انټرپرایز اپلیکیشنز دې ته وایي کله سټاک ایکسچینج کې دې سټاک ایکسچینج چې کوم د کراچۍ چې کوم سټاک ایکسچینج فیصل آباد سره فیصل آباد او اسلام آباد سره اسلام آباد او لاهور د ټول سټاک ایکسچینج یو بل سره سي منسلک وي او د ټول سټاک ایکسچینج کې یو سافټویر چلیږي یو ډېر هیوی سافټویر وي هیوی سافټویر د موږ انټرپرایز ایډیشن سافټویر که تاسو بانکینګ سیستم وګورئ نو داسې نه چې په خبره لګول نه یو سافټویر جوړ کړی دی نه چې کله بانک کولاوي ټول لپاره یو سافټویر کمپنی وي چې یو سافټویر جوړ کړی نو لاهور کې یو وي پېښور کې هم یو رنګ کې دی او هغه دغه کې دی اوس ګوره دا یو اپلیکیشن څومره کمپیوټر کې دی یو نه زیات یا لسو نه زیات یا شلو نه زیات او ور سافټویر دی هغه یو بل سره کمیونیکیشن کوي دی د انټرپرایز وي کلیر شو انرشمو او جاوا چې کوم د خپل سیل فونز او نور کنزیومر الکترونیک ډیوایسز کې یوز کوم زه جاوا ولې یوز کوم جاوا ټول کوم به موټیویشن دی پورټیبل ورا رائټ ونس رن انیویر جاوا وایي چې ما یو پیری کلی کو هر ځای کې مې راټکوا رائټ ونس یو پیری مولیکا رن انیویر نو دې ته وی پورټیبل ورا جاوا چې کوم سمپل دی کلین دی ډیر ایزی دی که چاله سی پلس پلس ور دی نو جاوا از کول څه دومره ګرانه خبره نه سینټیکس کې ول ډیر بدلاو راځي کنسپټ بالکل سیم دی صحیح شو چې کوم ځای کې سیمی کالن او هغه ځای کې سیمی کالن نه چې یو ځای کې ډایرکټلیز انکلود کولو د امپورټ کولی او ما کنسپټ دی د مین فنکشن او د مین فنکشن دی د کلاسز اپروچ او inheritance for polymorphism دمدا شي نه دي کلیر دی جاوا سمپل دی سمپل ټو کوډ دی صحیح شو او بل ډیولپران د پاره سی پلس پلس نه بیسټ اپشن جاوا دی ځکه جاوا سی پلس پلس نه ایزی دی صحیح شو جاوا چې کوم دی پیور آبجیکټ اورینټډ لینګویج دی اټ مینز فنکشن پروګرامینګ په جاوا کې نه کیږي دا سلایډ چې کوم دی دا ډیر زړه دی نو هغه وخت کې چې کوم دی جاوا چې کوم ریلیز او 8 هغه نو راغلی نو هغه وخت کې موږ دا یو داوا کول چې جاوا پیور آبجیکټ اورینټډ لینګویج دی آبجیکټ اورینټډ چې کوم دی یو ډیر اضافي تعالی یو سہولت درکې یو ډیر پاور درکې خو اټ مینز دا نه چې تاسو فنکشن پروګرامینګ ضرورت نه فنکشن پروګرامینګ څه ته وایي class नहीं बनी चीज़ें मेन फंक्शन हो ये तो फंक्शन प्रोग्रामिंग है जो क्लास कंसेप्ट नहीं होगा टूल प्रोग्राम ना टूल फंक्शन है जो मेन की कॉल की ये तो फंक्शन प्रोग्रामिंग है C++ नहीं C++ हाइब्रिड है एक फंक्शन प्रोग्रामिंग है एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है
او سی کې چې کوم دی صرف فنکشنل پروګرامینګ دی کلیر دی نو جاوا چې کوم دی وی چې پیور آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ دی چې کوم مین فنکشن دی هغه یو کلاس کې درنه لیکل کیږي صحیح شو سپورټ فور ډیسټریبیوټ اینڈ ویب اپلیکیشنز بالکل خامخا ډیسټریبیوټ اینڈ ویب اپلیکیشنز بناوه خو دې جوړ شوی نو خامخا سپورټ ورکړي جاوا کې لایبریریز ډېر زیات دي او ډېر هیوی لایبریریز دي سی پلس آی سټریم پرنګي لایبریریز کې نشته داسې لایبریریز دي چې سر بدل باندې وګورئ صحیح شو نو آی کې کوم دي 78 79 80 کلاسز دي ایون چې کله تاسو کوم د یو لایبریری بل تاسو 15 20 کلاسز کو هر یو کلاس څه مطلب دی ډیپ بزو زو اخله کوئی نه سمره زموږ کني نو صفه او وګورئ نو دومره زیات کنو چې دومره زیات هغه په کلیر کو یو ملټي تھریډینګ دا ملټي تھریډینګ از یوزډ تھریډز کو تاسو نه ویلي کنه थ्रेड्स को खतरो तो हाँ थ्रेड्स थ्रेड को खतरो तो या थ्रेड द थ्रेड्स इधर थ्रेडिंग हाँ थ्रेडिंग से तो थ्रेड तार था भाई नहीं था भाई फिर तो अगर असल की थ्रेड चिकन दिया वो गोटे था भाई او چې کله تار وایي کنه دا تار له غوټه ورکړي او هغه غوټه درمیان کې ساګر ستاره شي صحیح کومه غوټه ورکړي دي چې خو بیا نو تھریډینګ اصل کې غوټه دا وایي صحیح شو او دا اپریټینګ سیستم کې دا سلایډینګ موږ تاسو ته اوس وړي وځي صحیح شو خیر نو ملټي تھریډینګ دا وی چې تاسو سره فور ایگزامپل زم چې یو پروسس دی ته په کمپیوټر باندې یو فل چې کوم دی دا پرفارم کې یو کار به کې ته کې فور ایگزامپل کار چې کوم دې یو پروسیسر لورکې او تاسو پروسیسر څومره دی کور i7 تاسو لیپټاپ تاسو کور i7 دی نو مطلب یو پروسیسر څومره کورز دي 7 کورز دي هغه یوازې فیصله دی او فیصله دی نو ته چې کله خپل پروسیس ورکې هغه یو پروسیسر چې کوم دی هغه پروسیس سالو کوي نو او شپږ وړه باندې تاسو ته ګوري نو موږ دا چې خپل پروسیس چې کوم دی اسمال چنکس کې ډیوایډ کړو and this small chunks is called threads or हर यो प्रोसेसर लंगा आसपास वाले चंक्स वर्क मल्टी थ्रेडिंग सारी सब प्रोग्राम बड़े एफिशिएंटली वेल स्टार्ट टूल प्रोसेसर को यूज करके कंप्यूटर को से मान देखा है जो टूल का भी यूजर का भी मसला बस सॉल्व सी इज द मल्टी थ्रेडिंग without your positive concept और ये भी concept है सही शो एंड्रॉइड के लिए बता रहा है मल्टी थ्रेडिंग because एंड्रॉइड को यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम पर मान बेस की concept डाल गया है एंड्रॉइड सिर्फ at a time one process run नमुंगा बेसु का चेक्सो और प्रोसेस दी स्मॉल चंक्स की डिवाइड नमुंगा एंड्रॉइड पर दिन रेडिंग के चलो दा खबर को बड़ी नहीं है दासो ये बस दागा देओ सम a plus b को हो क्या दा खबर नहीं स्विंग फॉर ग्राफिकल यूजर इंटरफेस तरह से पूरा होगा तो क्या करो कमांड लाइन इंटरफेस में इनपुट कर दो या बता सी वे बटन्स क्रिएट करो या हम लेबल क्रिएट करो इमेजेस बराजी बताइए शो किस्म का सॉफ्टवेयर से कम दे अब हम इंशाल्लाह स्विंग के जोड़ो और स्विंग की यो बल दे चिकम दे यो बल उस लाइब्रेरी अगर आगे ले जा which is java fx the पूरी टेक्नोलॉजी दा java के itself को बल द्री लैंग्वेज इन हो रहे हो बड़े लैंग्वेज जो c++ पर है ना मन के हो गया हम java उधर वाला लैंग्वेज भी इसे को भी हो java करो जबकि java आगे जान की इंटीग्रेटेड करी दिया छी ना java लेने दरजी नो जो उसके को लेने शंदा सही हां rmi the remote method invocations the remote signal जुड़ी गई ना one way communication के between a server and that's remote जिसके remote method invocation था वो server में यो method जुड़ करी invoke नहीं चाह कॉल की तो बदी मैंने बटन में और बटन माने वाले यो method कॉल की गल यो कॉल ने method shut down कर दा को shut down और shut down method की दा लिखी दी जिस तो सो का दा lcd चिकन दा shut down का अगर method चिकन दा बदी बटन में ना निकाल clear ना remote से जुड़ी तो بیا به د جوړم کوم ان شاء الله کله غوي بیا به د جوړم کوم नेट چې کوم د नेटवर्क लाइब्रेरी دا د नेटवर्क فیسیلیټی درکې او SQL is a structured query language نام به لري SQL language فورت سمسټر فورت کې اور بیا هم شامل ډیټابیس هل بیا شامل وي خود شامل خیر ہے موږ وګورو جاوا کې اتوماتیک گاربیج کلیکشن دی دا یو ټاپک دی وړاندې راځي که تاسو ته یې چې سی پلس کې موږ سمر کنسټرکټر جوړ کړو د لپاره یو ټرم راځي which is destructor موږ نو کړی صحیح شو
نو آی باندې کوئی ډیسټرکټر باندې تاسو کوئی چې څومره آبجیکټس موږ جوړو آبجیکټس میموري ډیر زیات علي کنه نو چې آبجیکټس میموري ډیر زیات علي نو هغه آبجیکټ خو ستاسو په کمپیوټر کې تر وخت پورې سٹور وي سی پلس کې چې کله یو آبجیکټ جوړ کې او ته هغه په خپل لکه ته چې پروګرام ختم شو هغه ته میموري ورکړی دا यो सोच को होगा ना तो अगले मेमोरी वेयर करेगा और दे ऑब्जेक्ट वेरिएबल पता है ना वेरिएबल जो प्रोग्राम खत्म शी खपल अमड़शी मेमोरी खाली की फंक्शन प्रोग्रामिंग की ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग की दा टेक्निक है जो कितना यो ऑब्जेक्ट जोड़ को ता यो रैपर कंट्रोल हर से बन को ता आप मेमोरी की सेव को नुस्ता कंप्यूटर दुमरा सोच वाला ने च आगा ऑब्जेक्ट इन डिलीट की इट मींस तो जो सुमरा प्रोग्राम में सी प्लस उसली की तो खपल मेमोरी तबा के रूर वस्ता रैम राउंडी और डेर कम अमाउंट की भी जिसका कमांड हो जाता तमाम जो 4 GB रैम के 42 अरब और 29 करोड़ 67 लाख से समथिंग दे ना 67 लाख हम तो 67 कालो की जमेंगे खबर अदा कर खोला के बिया सन सफर गुजारी नो आई के बिया मुझे से कार को जिसमें मुझे कंस्ट्रक्टर जुड़ गई कंस्ट्रक्टर पत्रों से जुड़ेगी ऑब्जेक्ट जुड़ेगी नो मुझे क्लास की फंक्शन दे व्हिच इज डिस्ट्रक्टर जिसमें मुझे कंस्ट्रक्टर इज सेम नेम एज अ क्लास नेम नो दैट्स अ डिस्ट्रक्टर हम मुझे दे फॉर एग्जांपल योर क्लास आइटम व्हिच इज पर्सन सही शो ऑजम चे लेट्स से जस्ट लाइक सिर्फ दोनों सुनो को सो दैट इज सिंपल कन दिस इज डेटा घटना छो देम चे प्राइवेट या पब्लिक डायरेक्ट ददी हो दा आलम कंस्ट्रक्टर मुदा से लुका ना और दरा हम होते हैं चे सी आउट पर्सन क्लास क्लियर बस सिर्फ दा यो कंस्ट्रक्टर दे नो बाकी सिम निश्ता और फॉर एग्जांपल सोच की थी कि 1000 लाइन कोड है सोच के इमेजिन के सही शो और दरा हम द मोलिकुल चे इंट मेन और देन पर्सन पी और देन पी हां नो पर्सन पी नो माता वसत माता ई पर्सन क्लास सही शो न्यू कंस्ट्रक्टर मींस बनाने वाला डिस्ट्रक्टर मींस तबाह करने वाला सही शो नो उस चिकम देदा पी चिकम देदा मेमोरी की हमेशा द पार स्टोर शो हमेशा पर जमा मेमोरी देदा असाइन शो चिदा यो खबरा देदा कि जमा प्रोग्राम जब तरसो पूरी जमा कार कई नो दे स्टोर शी माता से परवाह निश्ता डिस्ट्रक्टर नाम मेरे को देखा है सही शो नो दा हमेशा उस फॉर एग्जांपल जब दो थ्री ऑब्जेक्ट्स नो जोड़ मजदरा में पी डी ई एफ मजा सुमरा शे सलोर शे नो सलोर पे दा कॉल की नो सलोर ऑब्जेक्ट लता स्पेस पर कुंदा खोड़े गलत खबर है नो मुंग जरा शब्द यो डिस्ट्रक्टर जोड़ को हां डिस्ट्रक्टर मुंग टोल के लास्ट के बने ली डिस्ट्रक्टर से कई अस्ता चिकम अस्ता कला प्रोग्राम टोल कार खत्म की नगसु की आगास्ता मेमोरी टोल क्लीन की सफाई की सही शो हां डिस्ट्रक्टर मुंग सिर्फ यो पेरी को ऑब्जेक्ट में सो पेरी जुड़ कड़ी दिश को करना बाका शगो पेरी डिस्ट्रक्टर ना यो पेरी वाली की डिस्ट्रक्टर के दा कमाल ले सुपर ऑब्जेक्ट यूज करी दे बटूला ऑब्जेक्ट ता क्लीन के होकला जो ऑब्जेक्ट पल कार टूल मुकम्मल की मगर डिस्ट्रक्टर ता प्रोग्राम के टूल के अपर की लिखली को दे वकाल की टूल की लास्ट ले बस मेमोरी टूल क्लीन की उस दा ऑब्जेक्ट कम डेटा इस नो सो पेरे पास क्लास कॉल शो सलोर ऑब्जेक्ट जो शो सलो पेरे डिस्ट्रक्टर हम कॉल शो डिस्ट्रक्टर चिकम दे सेम एज अ क्लास कंस्ट्रक्टर भी खुदा हां चिकम दे टेल साइन ना जी हाँ यो खबर लेक्शन डिफरेंस को डिस्ट्रक्टर चिकम दे आगा क्लास पर्सन चिकम दे द कंस्ट्रक्टर मुसर पैरामीटराइज की दिशी डिस्ट्रक्टर मुसर पैरामीटराइज हम दिशी की दे तुम द डिफॉल्ट वर्जन ना हाँ नो जावा के मंगवी जी डिस्ट्रक्टर निश्ता जावा के ऑटोमेटिक गार्बेज कलेक्शन ने उसको तो डिस्ट्रक्टर नहीं पूछे दे दी भी खुबासी वली जावा अगर रिमूव करे जावा वही चेहरा यो कस न हिरशु न दागी सजा को बता दाना वर्गेगा चेता बाद मतलब है जे दगा बो के मेमोरी बखड़े रगे रखे हो ना ऑटोमेटिक गार्बेज कलेक्शन लेकर टीएमए वाले दी वो चिकम दे नकबर आपुश की ट्रैक्टर चिकम दे की गन पृथ्वी अब रुचत की आवाज पहले मारा दे माने कलम रहा नन्ना व सबारा को आओ तो सिर्फ जाओ तो दरखास्त को ले ए क्लास तो कमांड पे system.gc तो सिस्टम तो वेच gc गार्बेज कलेक्शन ना वाले गन्स अच्छे वे नो आगा बस्ता रिक्वेस्ट वोरी इट्स अ रिक्वेस्ट
هغه دا میټر نه چې کمانډ رن شنو سیستم به ډایرکټ جی سی رن کی انا او یو پریپریټ ټایم او یو ټایم ته ګوري او ټایم په دوران کې کله هم راځي نو هغه به چې کوم د خپل دغه ران کی رن به کیو کوم ویریبلز او کوم آبجیکټ چې کوم د ستا پروګرام سره لینک مات شوی ختم شوی مطلب چې اوس یوز کې نه دي اب ورجه یو کلیر دی نو جاوا کې چې کوم مور روبست دی ایرر پرون دی مطلب چې ایررز پکې دومره ایزی نشي راځي پورټیبل رائټ ونس رن اني ویر او د تاسو مو جی وی ایم د وجه یو پیری ولیکا اوس په سوچ تاسو سی پلس کې کله کوډینګ کولو کنه نو تاسو په وینډو لپاره خپل او سافټویر جوړولو او ما سافټویر بتا بیا په دغه کې خپل جوړولو میک کې او هغه بیا تاسو سولارس کې خپل جوړولو دا مسله به دغه کې و چې انیشل دغه لراغه منو دغه کې و سویفټ او دغه کې و انډراید کې و انډراید کومه په خیر شو چې انډراید مسما خپل شو کې انډراید سره او ځکه چې 94% ډیوایسز چې کوم دنیا کې دي هغه انډراید چلی ادر چې کوم دا اپل له او دا نور چې کوم اپریټینګ سیستمز دي نو دوی چې کوم 6% کې دي کې اپل یوازې نه دي کې بلیک بیری او خپل له داسې مختلف اپریټینګ سیستم او موبایل فونز دي کې چې کوم دي ویری کوي نو دا چې کوم دي دا نو ایو مسله دا و چې جاوا کې دغه کې دغه انډراید ټول کې غټه مسله دا و چې تا یو اپلیکیشن جوړولو او تا به چیرې د آیفون ول یوزرز هم استعمال کی او انډراید ول یوزر ته هم استعمال کی نو تا به آیفون د کوم دی بیل دا کولو کوډینګ کولو او اپ انډراید والا به بیل کوډینګ کولو نو بیا هغه مسله سولف شو عمده چې جاوا پرګي سلنګویج راغی ایو د کورډوا پلیټفارم دی اصل کې کورډوا دا ایکی یو فلټر دی یو ریاکټ نیټیو دی ریاکټ نیټیو د فیسبوک دی فلټر د ګوګل دی او کورډوا اوندا سي انډیپندنٹ دا یو زمرین مایکروسافټ دا صحیح شو نو دا مختلف شکم دی اپریټینګ سیستم دغه دی پلیټفارم دی چې ای باندې ته کله یو اپ کوډینګ وکي نو هغه اپلیکیشن مستا په دغه باندې چلیږي اپل باندې چلیږي او مستا په انډراید باندې چلیږي نو ما یې چوز کړی فلټر اینڈ میبي ان شاء الله کوم دی ته تاسو د فلټر انډراید بس که تاسو کراس پلیټفارم باندې کار کوئ تاسو دا خوښ لري چې کراس پلیټفارم باندې کار وکړو یو اپ جوړ کو او هغه د په اپل باندې رن کیږي او هغه د په انډراید باندې رن کیږي نه لپاره به تاسو بیا فلټر کې کوډینګ صحیح شو فلټر یو قسم د تاسو لپاره خوشاوري ده زموږ لپاره غټه و هغه وکړي چې فلټر مارکیټ ته نیو اډ شو نو دا غي به چې کوم دی دا وکول او چې کوم مارکیټ کوم نیو لینګویج دی هغه تاسو یې څه کوي چې کوم او کوم د ایگزیسټنګ لینګویج اوس دینه خو ته انکار نه شي کولای نو دې به ایڈوانس ټیکنالوژیز ګوري چې جاوا اوس نو ورژن کوم راغلی جاوا 13 نو هغه یې ځکه جاوا 5 می ځکه ایدا وجه دا چې به وتا کوم دي جاوا 13 ډیماند کوي صحیح شو هغه جاوا ته هاي لیول ډیماند کوي او فلټر دا دی چې د کمپنی ریکوایرمنټس کې دی او یې ریکوایرمنټس غواړي ای وچ د بیسیک اپس جوړول دي شي صحیح ده نو دا ټول کې بیسټ وګورئ ها نو دا چې کوم رائټ ونس رن اني ویر مطلب چې پلیټفارم انډیپندنسي هغه وخت له حسره نو هغه جاوا چې کوم د ورچوال ماشين په جاوا ورچوال ماشين په ترو باندې شی و نو جاوا ورچوال ماشين دی چې کوم د یو کامن ډومینیټر مطلب دا چې بایټ کوډ چې کوم دا ټول آل پلیټفارم د پر اکراس آل پلیټفارم کو سیم وکنه نو رن کېدو او جی وی ایم چې کوم د کمپلیکسټی لريګا کومه کمپلیکسټی چې نه ته وینډو لګل اپلیکیشن جوړې تبا سولارس لبیل جوړې تبا لینکس لبیل جوړې تبا میکنټاش لبیل جوړې هغه کمپلیکسټی لريګا او ورکینګ ا پارټیکولر پلیټفارم باندې چې کوم دی نو دا چې کوم جی وی ایم د پر لګوي نه دا خبره چې مطلب چې رائټ ونس رن اني ویر د چې هغه خو بخامه ارزه کې پروسیسینګ کړي نو هغه د پاراګرام دا خو بټ سیملر فور د اپلیکیشن ډیولپر خو زمونږ او تاسو لپاره دا اسانه ده دا ټول زموږ چا وشته جی وی ایم وشته کلیر دی جاوا ډز دیس ویل جاوا وی ډر بیسټ کوي خداو غره جاوا پلیټفارمز چې کوم دي ام سره دادي یو جاوا ټیکنالوژي انیبلډ ډیسکټاپس یو ورک گروپ سرور and high end server اوس دا وګورئ نو جاوا چې کوم د موږ یو مایکرو ایډیشن دی کدا سو وګورئ دا مایکرو ایډیشن دا جاوا ټیکنالوژي انیبلډ ډیوایسز دا ورډ ډیوایسز ني دا اپیجر به څو وخت راځي تاسو چې نشي کېدلی نو خپل نه کېدلی چې کومه مې پونه شو آر اف آی ډی کده څه کېدلی ریډیو فریکوئنسي آئیډنټیفیکیشن بیکن ډیوایسز راځي
Arduino راځي Raspberry Pi راځي چې کوم electrical engineering والا کوم devices دي دغه شیزونه چې کوم د کوډ کیږي په مایکرو ایډیشن کې جاوا چې کوم سټینډرډ ایډیشن دی د کې چې کوم اپلیکیشن جوړیږي ایته وی سټینډ الون اپلیکیشن هغه اپلیکیشن چې صرف یو کمپیوټر کې رن کیږي تاسو وګورئ یا کالج منیجمنت سیستم بلډ ګروپ والا چې غټ ادارې د لاشي غټ اداره کې یو کیشیر نه یو ایډیټر نه یا چې کوم یو اکاونټنټ نه یا د مخالفت اپلیکیشن لګیږي دي د سټینډ الون اپلیکیشن یو کمپیوټر کې یو ډیټابیس سره کنیکټډ وي کنه ایته او یو د انټرپرایز ایډیشن نو انټرپرایز ایډیشن څه هاي اینڈ سرور سره کنیکټډ وي آنلاین نو فور ایگزامپل او سره تاسو راغونی کنه او بل سره وینو هغه چې کوم دی انټرپرایز ایډیشن کې راځي جاوا ای ای کې راځي جاوا پلیټفارم انډیپندنسي کې دی کته فور ایگزامپل داستا مختلف پروګرامونه دي جاوا دی ول اپ نام ورکړی او درمیان کې جاوا ورچوال ماشین دی نو کدی نه دا پاس نو بایټ کوډ ته کنورټ شو بایټ کوډ از similar is common across all platforms of Windows Linux or Macintosh Solaris Linux Linux په راغله رن کول شي او د دې د لاندې چې کوم انټل له پاور پی سي د سپارک د هارډویر دي نو دې باندې هم انټل چې کوم د هارډویر کوم دی د رحمانه دا وګورئ چې کوم دی دغه دی پیور آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ دی نو سی پلس والا کنسپټ آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ والا اخو بګشتا خو ساينټکس د دې چې کوم د اړې سی پرنګي دي سی کې چې کوم یو شی پرنټ کوو کنه سی اوټ کوو کنه آوټپوټ دا کو اې د پر موږ پرنټ اف استعمال او چې کله یو شی دا کو اې د پر موږ سکین اف استعمال د جاوا کې هم سیملر دی جاوا کې سکین اف چینج اسکینر کلاس دی هغه یو کلاس جوړ شوی ته سکینر وای او پرنٹ اف د هم یو کلاس ته لاندې او هغه ما فنکشن دی پرنٹ اف او فلانکیټینګ دی صحیح شو ان فیکٹ چې کوم دی وی چې جاوا موږ سره سی پلس اس ماینس دی جاوا کې سی پلس اس ټول خو بیا نه موجود دي خو سی کمی کړی دي نو موږ دا وی چې جاوا سی پلس اس ماینس دی لکه سی پلس روچت شوی دی اینا کټ شي وی دي زیات شي وګینې دي کلیر دی او ما غدري لوپس دي او ما کنډیشن سټیټمنټس دي دغه څه چینجینګ نشي او کاټلاین کې شوی دی کاټلاین کې سوئچ نشته سوئچ وجه یو ایکسپریشن دی when هغه زیات سوټیبل دی as compared to switch صحیح شو نو جا کې اپریټر اوورلوډینګ نشي سی پلس اس کې ډېر غټه مسله ډایرکټ پوینټر مینیپولیشن اینڈ پوینټر ارثمنټ نشي پته شي پوینټرز وګی نشته نو پوینټر نو پلس کول شي نه ملټیپلای کول شي نو مته شي ډایرکټ اکسس ته هغه میموري ته حاصل شي ملټیپل انهریټنس نشته ډسټرکټر نشته ای بځای د گاربیج کلیکټر ټو هینډل میموري اتوماتیکلی جاو کې ټیمپلیټ کلاس نشته ټیمپلیټ کلاسز په دې باندې جنریکس دي نو هغه چې ټیمپلیټ کلاسز او سیم ایز جنریکس استعمالي موږ خو دوه نه استعمالو کې چاته ځکه ټیمپلیټ نو سی پلس کو ته خو ما هم په زړه وی کاسوي تاسو ورونو کو خیر لکه خو فیچر او جاوا کې هغه ډیر سمپل دی جنریکس دی او جاوا کې سمپل دی او جاوا کې دغه چې فنکشنالټي سیوا ده نو کوډ زیات دی مطلب چې هغه پوهه زیات ده او یو څه په ماده سره کړو یو گو کې کوي جنریک فنکشن اینڈ جنریک and lots of other things that make Java more attractive دا شیزونه پکې شیزونه پکې دا څه Java چې کوم فندامنټلی هغه آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ چې فالو کوي Java کې څومره فنکشنز دي اب یو کلاس کې دننه دا مې د تاسو مین فنکشن به هم یو کلاس کې دننه global variable of functions پکې نشته سی پلس کې global variable concept په تاسو خپل سټیک پروګرام ورچت کې global functions هم global variables هم Java نو global variables باندې نو global functions باندې او چې دا global variable and global functions چې کوم دی یو concept دی which is shared memory دا operating system کې تاسو هغه چې کوم دی shared memory access کوي او بیا به ډیټیلز سره په دې خبرو باندې ډسکشن وکړو صحیح شو Java کې هر یو شی object دی Java کې هر یو شی object دی ځکه چې Java کې هر یو شی د یو کلاس ته انهریټ دی چې هغه کلاس موږ object نو object دا ټول هر څه چې Java کې څومره شیزونه موجود دي اصلي دي هغه د object بچی دي نو چې object بچی نه ځان ته چې موږ object نه پیدا یو یو څه شیزونه پکې object نه دي صرف اته شیزونه بجاو کې object نه هغه اته شیزونه سي دي ایله بار به موږ Java ته ځو صحیح شو نو almost all data types are objects so all data types هغه هم object دي almost ټول نه almost مطلب چې ډیر دي نو مطلب چې څه پکې دي او هغه څه پکې ماغاته دي
صحیح شو ډیسټریبیوټډ نتورک اورینټډ دا چې کوم دا نتورک اورینټډ دی نتورک فرندلی دی وای هغه ځکه چې جاو هغه ورځو کې لویدو چې کوم ورځو کې انټرنیټ مته چې جاو انټرنیټ عمر یو ورکې دی چې کوم ورځو کې انټرنیټ پیدا شو په ورځو کې جاو پیدا شو ځکه چې انټرنیټ ته ضرورت یو داسې لینګویج چې هغه ټول کمپیوټر باندې پیرالل چلیږي صحیح شو او جاوا ته ضرورت یو داسې ټیکنالوژي چې ایسه ټول دنیا کمپیوټر کنیکټډ وي نو مته چې دا دوړ د یو بل لپاره لازم ملزم نو ځکه دوړ یو ځای ترقی کړي او ډیپندنٹ شاته نو انهرنټلی دا نتورک فیملی دی نو جاوا والا سو کو داسې لایبرریز جوړ کو پهل نه بټن کوډ ته لیکل چې یک نتورک پروګرامینګ ایزی دا کوي چې مقصد زموږ هم دا دی نو یې لپاره بټن نه سټریم تاسو ځین واو را دي کوم ډیفرنٹ لایبرری جوړ کو سین سیوټ پرګه کمانډ نه ولیدا کوي به ډایرکټ کار کوي نو دا موږ په ډېر خبره ده اوریجنل ریلیز چې کوم د جاوا راغله اوریجنل لومبه ریلیز سی پلس پلس او سی شارپ دا ریلیز کې دا خبرې نه وي خو چې جاوا لومبه ریلیز راوي کې نتورک لایبرریز چولې دا چې لومبه ورځ نه مې دې خبرې خیال ساته ها never release چې کوم نه contain even more handling distribution کوم نیو ریلیز راځي چې نور چې کوم نه سره دا غدي ها جاوا لپاره چې کوم ویب او انټرپرایز اپلیکیشن لپاره چې کوم سپورټ دی ایو سو ټیکنالوژیز باندې یک سرورز دی एक GSP है जावा सर्वर पेजेस दे जावा की इसके लिए वेबसाइट जुड़े दी चीज़ों ज़रूरत हुई एक एपलेट से फॉर ग्राफिक्स दा उसने मूव शुरू दे बजे HTML5 और CSS3 में यूज़ को एक JDB से दे जावा डेटाबेस कनेक्टिविटी एक RMI दे रिमोट मेथड इन्वोकेशंस ऑलरेडी इन दम के रहा है एक सॉकेट प्रोग्रामिंग दे एक EGBs दे एंटरप्राइज जावा बीन्स और एक JSF दे which is Java Server Face and many more norm دی clear دی جاوا چې کوم دی robust دی secure دی and safe دی clear دی نو designed with the intention of being secure جاوا بس د intention باندې جوړ شوی دی بس secure وي pointer at the method کو memory management دا جاوا چې کوم دی garbage collection ټور کړی دی نو جاوا کې دا خبرې نشته جاوا کې reset of libraries دی multi threading والا غټه library دا string دا for graphics صحیح شو graphical user interface regular expressions دی for example زه یو خپل gmail لیکم اوس heather902@gmail.com ما یو پاسورډ والا gmail والا ایمیل والا یو فیلډ ما جوړ کړی دی چې یوزر ایمیل ورکړي او غلط ورکړي نو بیا زما سیستم هغه سپورټ کوي چې زما سیستم کې اضافي چک نشته نو دې ته وایي چې د دې ریګولر ایکسپریشن نشته نو موږ یې لپاره یو ریګولر ایکسپریشن ډیفاین موږ وته چې دې کې ودا دارنګ ټکی راځي ریګولر ایکسپریشنز کتا سو ودی ویلي تھیوري اف اټومیټا یو سبجیکټ دی چې ریګولر ایکسپریشن باره کې کافي معلومات دي چې هغه تھیوري اف اټومیټا چې کوم دی اټومیټک ماشینز چې کوم وته نو automata is a plural of automatic automation so the regular expression بتا دو briefly زوي دا چې کوم جاوا اوس بدلې کی rejects بناما rejects regular expression دا so briefly over the one of the classونه net چې کوم دا network libraries دا SQL is a structured query language util چې کوم دا utility library دا چې هم جاوا کې basics کارونه وي the input output of the two choosing a chicken the utility libraries ki and serializations da hum pake de java chicken the programmer efficiency chicken the improve kai zaka java faster development the programmer efficiency the computer efficiency na java chicken the faster development the development chicken the asare ade jata tez de more programmer friendly de programmer friendly मतलब دا شو چې جاوا چې کوم سمپل له کلین نه نو سی پلس اوس په نسبت ای کې هغه لانجی منجی نشته clear چې دې کې اوپ ته easier to manage large development or projects چې کوم دي غټ projects په دې کې manage کول ډېر دي او دا حقیقت دی object oriented programming technique سره دا شیزونه possible دي او تاسو سیګوي چې تاسو په خپل نظر یو سافټویر سیګي چې کمپلیټ تاسو په هغه یو هفته دوه هفتو کې جوړ کوم پروډکشن لیول تاسو ریلیز کوم تاسو چې دا تاسو هر ځای کې استعمال لشي تاسو باندې ډېر زیات هیلپ ملو شي تاسو دوه پته ولرئ چې څنګه with the help of object oriented programming یو large scale project چې کوم دی موږ دا کول شو خدای کې د سافټویر انجینیرینګ چې کوم د کمال نشته دغه د سافټویر انجینیرینګ اصول نه او زبر یو SDLC و فالو کوم سافټویر ډیولپمنٹ لایف سایکل ای په تر بز چلےګم ضرور نه چې تاسو چلےګی اینه بغیر وکړئ صحیح شو دا سافټویر انجینیرینګ یو عادت دی چې تاسو او عادت خدا دی
دا عادت پکار ها نو روبوست میموری سیستم دی جاوا کې چې کوم دی لکه مته ایرر غلطی ملتی روبوست چې کوم دی هغه ایرر پروبلم دی چې غلطی نه یو شي کې ایت روبوست وي نو د جاوا چې کوم میموری سیستم دی هغه غلطی پکې نشته ځکه چې ای کې پوینټر راځي مته کوم مینیمل میموری مینجمنت نشي جاوا تعالی عمده سي میموری نه درکړي د ایشو جاوا ای لپاره یو درمیان کې یو کس کې نو له دوی نیو او تعالی میموری درکړي هغه یو غلط دی صحیح شو او لایبرریز پکې زیات کې ریوز اف کوډ پکې موږ کولای شو ډیس ایڈوانټیج د جاوا 3 they which Java performance other C++ no slower है क्योंकि Java interpretation plus compilation कई ये प्रोग्राम रूप में compile कई भी interpret कई हम no double time लगी no अगर हम पन्ने 9 seconds करने 9 seconds तक हिसाब पे no अगर जब अगर बराबर नहीं तो किसी उस मुझसे कंप्यूटर डेट fast है वे it's just fast है बेइंतहा fast है no उस दा खबर दो मैटर ने कि खुदी भी आवे which is trade off between development time and run time दे तो भी तो फुल development time बचकुल वाली रन time बचकुल वाली obviously अगर development time बचकुल वाली तो जो headache जमा है क्लियर है ना run time खुद में कंप्यूटर headache दे नो ये कहता C++ चूज किए मतलब अपन run time बच गए development time बस ज्यादा हुई और कहते जावा चूज किए अनुसार run time बस ज्यादा हुई development time बस कम हुई और run time between C++ and Java चार difference वो को नहीं 9 seconds की मदरा कीजिए तो चाहिए ना कम दे वो मालूम बल्कि जावा डेरा बेस्ट है क्लियर है हाँ जावा जो कुछ प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट हो 1995 में ना माइक्रोसॉफ्ट वाला की टॉप कंपनी वाली सिर्फ लैंग्वेज नो तो माइक्रोसॉफ्ट वाले भी शेयर दा थोड़े रबड़ खतरा था तो कि माइक्रोसॉफ्ट चिकन आगे रिलीज चिकन विंडो इनिशियल रिलीज करे हुआ आपका ऑब्जेक्टिव सी के हुआ और ऑब्जेक्टिव सी नॉन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड और नॉन प्लेटफॉर्म डिपेंडेंट हो मतलब ये एक ही मसले डे रहे नदी के यो फैसला होगा दीस कसान स्लीपर सेल्स है और दी चिकन दे दौर के सन माइक्रो सिस्टम के ही चिकन दे दाखिला और का मतलब ये आई बकार का और आगे चिकन दे जो और आर्किटेक्चर पर और आगे नदी जो लैंग्वेज जो कोई C# माइक्रोसॉफ्ट वाला जावा जावा रिलीज सी को चिकन दी लैंग्वेज सी को जावा वाला और माइक्रोसॉफ्ट वाला बिल गेट्स वाला चिकन कॉर्पोरेशन दे बदी माने केस को और केस एयू गटलो इट मींस C# चिकन दे अगदा जावा कॉपी दे सही शो मा C# बदी यो वाला यानी हालांकि C# में यूनिटी गेम ने को C# यूनिटी गेम्स चिकन दे C# माने जोड़ी बस मा बदी मा पकड़ में ला बोलो अगर वेदी पेनल्टी लगी थी अरबों डाल रही थी और अरबों को काफी डे जाओ माइक्रोसॉफ्ट ने अरबों डाल रही थी नो सन वर्सेस माइक्रोसॉफ्ट लॉ सूट यो लॉ केस ट्रैवल है डे रट केस नो माइक्रोसॉफ्ट चिकन ने भी लेटेस्ट रिस्पांस टू जावा और को C# पे जोड़ को C# चिकन ने से सैंपल एप्लीकेशंस भी ना जावा की जोड़ शी भी हबल टेलीस्कोप पे ने हबल टेलीस्कोप ने 2018 को दुनिया टोल के और टेलीस्कोप अगर गैलेक्सीज पे करते का ना गैलेक्सीज की कम सियारा वाले से की हबल टेलीस्कोप तो दुनिया 28 साल तो दुनिया टोल के और टेलीस्कोप उस चिकन दे चाइना यो दे फास्ट नो उस 13 ईयर 2018 के लॉन्च हुए थे उस अगल भी दे खुदा द चाइना शेप द चाइना नो हबल चिकन दे डेर एफिशिएंट थे और जो भी हैरान है कि स्टिल दी भी दिन अगस्त माने वाले कार न को इवन द दी चिकन रेंज देता सो पॉइंट की वजह से तुम चीज आप वाले पॉइंट करे नो नासा चिकन दे गॉड रेड मोस्ट सक्सेसफुल प्रोजेक्ट एवर चिकन दे अगसो हबल टेलीस्कोप जो नासा टूर के हेड प्रोजेक्ट चिकन दे अगले हबल टेलीस्कोप द हबल टेलीस्कोप द वजह दी चिकन दे जुमरा खबरे और एंड के भविष्यवाणी गई देखो they 1990 के लॉन्च है देखिए दे सेंसिटिव लाइट डिटेक्टर्स और कैमरास लगी दी खास हुआ ताला नजर दर गई सुमर ले नजर दर गई तो सुमर ले बड़ी करते शागा नजर दर की ताला of galaxy up to 10 billion light year away 1 light year I think equal to 382 years lazima ki जिसमें से 382 साल दे यो नूरी साल बराबर है आई थिंक मुझे ना गलत है यो नूरी साल चिकन दे अगर में 382 साल बराबर है और 10 अरब नूरी साल चके और तो रवान है 10 अरब नूरी साल और ए नफस चिकन दे इसको मंजिल लाजिर मतलब जिधर तो उसको मैं कि उस्तना ना जो न पर ज़रम पर के शेरा था नहीं सही पिक्चर नहीं करना कर देता सी तरह ग्राफ है सही पूरा सही पिक्चर है तभी कैमरास दी
دا خو چې کوم حق انځ کوي کنه چې تاسو چا سره رابطه کړې ده زموږ لپاره خنه دي ځکه خو دې اسلام نه قبلې څه خو دي اخو دې وجلې دي هغه ته وی چې تاسو چا سره رابطه کړې ده ازمکه لپاره خنه دي هغه ته پتا چې چا سره خو دې رابطه کړې ده دې اصل کې سنگل کیډیس پرې کړی په ټول دنیا کې دنیا نه خو دې وړې وړې سیګنل پرې کړی خپل د ځمکې اوازونه ریکارډ کړي دي خپل پیغامات به دي ایلینز ته دی وی کې داسې مخلوق وي چې د پیغام ورسوي ځمکې ته راشي دی اصل کې د دې د چې کوم د جالي فرقه ده د دې یو دغه دی موټو دی ون ګاډ ون فیث ون نیشن ون رولر هر څه یو کنه د دې د امریکن په دې د دنیا نظر موړ دی دی سپریخه دی دنیا نظر موړ دی اوس ټول عمري زندگی غواړي او ټول عمري زندگی دی چې په دې پلانټ پاسبل نه یو خدا دا چې موږ په دې پلانټ آبادی کوم موږ په خلک تبای او دا پلانټ بیا هغه کې سروایو موږ راوړی چې 900,000 سال به خلک ژوندي پاتې کېږي یا خو دې یو داسې پلانټ دی چې ایمانه دی 1000-2000 سال د یو کس زندگی نو دې یې بس سودا نه وړه پر وړه زرګا د نومر وي ما خپل چې د سره د جوابونه جوړ کړي نو دا شي نه دي دینه انکار نه دینه باوجود هم بیا وایي چې پاکستان سپر پاور دی 1990 کې یا کړه 1967 کې فرست چې کوم دی میشن اپولو لانچر چاند چې کوم دی د امریکن لومبه 1967 کې چې هغه کې زم چې موږ پاکستاني او پرتګونه هم سوي نه چې لنګونه بچو هغه یا وخت سپوږمۍ ته تللی 4K ریم باندې 4K ریم باندې نو اوس خپل سوچوي سم پاورفل او سټیل موږ د کنسپټ دا دی چې جنگ وکړو ایسه چې کوم سټلایټس دي هغه په within seconds کې پاکستان دا شی وی چې ته ټمبم ستا بساتم پری دي وای صرف یو خبر دی پاکستان خلک وینا وی پاکستان جغرافیه دا سي چې موږ ته امریکا سره شي بالکل سي پاکستان سره د سیاچین د سیاچین خلک وای او دا د ټول کې غټ گلیشیر دی نو فور ایگزامپل دې ته نقصان نشي او دې او چې ټول ملت کیږي امریکا چې کومه سمندرونو کې نه دنیا ډیر زیات ملکونه سمندرونو کې دي نو دې سره به د سمندر لهرونه چې کوم دي 120 فوټ اوچتي نو مته چې نیمه امریکا باندې دي دا یوازې پاکستان ته نقصان نه دی پاکستان ختمول او دا چې ختمول شي چې څو پر اپاز یو درنه مارنه هغه په واسه ولله په نو جغرافیکل چې کوم لوکیشنز دی پاکستان او د انډیا ویسټ پلس انډیا ان انډیا وکړه بالکنایزیشنز دي کنه مختلف قومونه دي استرال چې کوم وجود لري تم پته چاینا هم په دې خبرو باندې بچتا نو دا یو خطه چې کوم کشمیر دی د الله توفیق هر کوي نه دا جنت کا ټکړه تاسو په دې خبرو په یقین وکړئ کنه موږ وداو چې خشته دي خشته نه دې نه خلک ډېر وړاندې مطلب دي موږ خو غلام قوم یو دویم چې کوم مریخ پیژنې مشن منګل الګتلې دي یس سر مریخ موږ 3 کروڑ کیلومتر چې کوم دی لري سره پاسه 3 کروڑ کیلومتر تا فور ایگزامپل موږ زو لیټس سے موږ زو 50,000 کیلومتر پر هاور 50,000 د سپیډ لکه وي 50,000 چې ایک دې سپیډ کې تراوشه ستاسو د وجود نو یو دقیقه بیل شي دومره سپیډ دی 120 کې روان دی نو بس وګونه د کار نه کوي 120 او 50,000 کې فرق دی نو مته یو کال کې تر استرالیا مستخیل دغه ولا د دې انډیا ولا استرالیا مستخیل پاکستان لا تر اوسه پر خپل سټلایټ نه جوړ شوی او د انډین 600 سټلایټ کار کوله دا زبانه شو ملک برنګلار ځانې مرزا وراوله دا وجه نه جنگ په ټیکنالوژي دی نشي جنگ د ټیکنالوژي دنیا د ټیکنالوژي ده هر هغه سړی زما په نظر کې خيار دی چې کوم چاله دا سبق وردي یعنی زه والله نور خو چاله سپین نظر هم نه ګورم دا خوشي خلک
یقین وکړئ دا خو شي دا تاسو یو دا نه دا سلایډ دی 2003 2004 او ته دې ته وګوره کنه دا امپوسیبل خبرې دی کوي سازن دا وځه ته ما ته خپل سوچ کا چې دې وسومره ګلیکسیز ګوري دې وسومره پلانټس ګوري دې وسومره پلانټس ډیټا یو جو اکټا کوي یو ناسا څومره پلانټس ودی ګوري څومره پلانټس ودی ټارګټ کوي او پلانټس ډیټا فچ کول هغه ډیټابیس کې سٹور کول هیسټوګرامز ولا جوړول دا کم سن نه دی یخته کم سن نه دی یخته پوسیبل امپوسیبل خبرې دي زموږ د ځان لپاره موږ او چې یونیورسيټي مینجمنت سیستم جوړ کوو بس ایدم بار دا دی انلاین روټینګ سیستم جوړ کړی دی ټول دنیا په مخه شي دا بس هغه داسي او خلکو کوم ریزن جوړ کړو دا دیر از ا ډیفرنس between donkeys and gentlemen they should نو دا خبر دا چې موږ سره د ایمان طاقت ته او وسون بده باندې ځنه از د دې خوشبینه کې بوزي موږ سره ایمان طاقت او د ایمان طاقت کې بیا او په وړې دي شي کسو پاکستان में इंडियन दागा है और जी भाई गूगल कम दागा है यो वाला पाकिस्तान यूजर सुंदर पिचाई دا خو د مایکروسافټ هم دی ستیا ناډیلا دنیا کې ټاپ 504 ملکونو 544 ملکونو 504 ملکونو سی ای او ګان چې کوم انډین دي بیا ډېر خلکو ماته چې پاپولیشن زیات دی چې پاپولیشن زیات دی کوالټي هم خوي کوانټیټي زیات دی خو څه شي نه خو کوالټي ولې نه خبره ده صحیح ده وزداته انډین چې کوم دی هغه هر کال $182 billion روپیز چې کوم دی په انفارمیشن ټیکنالوژي کې یوټیوب چینل دی فایبر اکاؤنٹ دی کوم ته چې دا شو نه راوړل پاکستان یې څومره ګټي 0.4 ماته $44 million ګټي پاکستان $44 million ګټي ای 182 billion ګټي اوس دې کې دا سه هغه پاکستان 1 billion هم نشي ګټي 1 billion هم نشي ګټي اوس تاسو ګورئ کنه انفارمیشن ټیکنالوژي کوم ډوډوډومي د سر چاڼي چې موږ اوس راغلو موږ اوس لا کمزوري موږ نه پس تاسو نه پس شکم کسان نه جوړ نه پس ته اوس زین نه تکړه کوي ان تاسو نه پس بیا تاسو نه کسان نازي چې واړه ماشومان وي او فایبر باندې ولا $1 روپے ګټي او دې فیلډ کې دومره پیسې $182 billion ته خبره پاکستان ټوټل هو چې بچت راوړل کې $19 billion دی شو دومره کمپلیټ دی نو دا $19 billion سره د خبر کوم سبب دی نه وړاندې بیازو د $19 billion سره خبر کوم دغه پیچ جان مکینزي